السلام علیکم ملګرو ورونو، سلامونه قبول کړئ. زه ستاسو ملګری ساجد په دې ټایم کې د جرمني د یو ښار کوبلنز نه تاسو سره مخاطب یم. ټولو کې پهله خبره به دا کوو چې په دې ټایم کې په یورپ کې موږ سره لکو پښتانه موجود دي، او په لکو داسې خلک دي چې هغوی غواړي چې موږ یورپ ته لاړ شو. او چې موږ د یورپ خبره زه کوم، نو په یورپ کې موږ سره تقریبا شپږ ملکونه دي، او په هغې کې چې کوم ټولو کې ټاپ ملکونو کې یو جرمني دی، او زیاتر خلک دا کوشش کوي چې هغوی جرمني ته راشي. هغې نه بعد بیا کافي دي چې اټلي کې دي، کافي فرانس کې دي، کافي موږ سره نیدرلینډس کې هم دي، او دغسې پرتګال، ګریس او ډېرو ملکونو کې دي. خو د زیاتره ملګرو دا کوشش وي چې هغوی جرمني ته راشي. زه دې ټایم کې جرمني کې موجود یم، او خبره به نن مونږ کوو د دې په باره کې چې مونږ جرمني ته څنګه راشو. نو دې په باره کې چې زه خبره کوم تاسو سره، نو مختلف طریقې دي جرمني ته راتلو. د لیګل خبره کوم، ایلیګل نه. په لیګل طریقه مونږ سره مختلف طریقې دي. ټولو کې پہلا طریقہ مونږ سره دا چې ته په سټڈی ویزا باندې راشې. په سټڈی مطلب په تعلیم په ویزا باندې چې مونږ راځو، نو هغې کې مونږ سره هم مخکې دوه طریقې دي. یا خو چې تاسو دولسم کړی وي، او یا چې تاسو شپاړسم کړی وي، ماسټرز مو کړی وي، یا مو انټر کړی وي، او یا مو ماسټرز بیچلرز کړی وي، او بیچلرز بعد تاسو ماسټرز ته راځئ جرمني ته. نو په سټڈی ویزا باندې مونږ سره دا دوه طریقې دي. هغې نه بعد چې زه خبره کوم، نو هغې نه بعد مونږ سره یوه بله طریقه ده. هغې ته مونږ وو چې جاب سرچ ویزا. جاب سرچ ویزا ملاویږي تاسو ته د شپږو میاشتو دپاره. نو هغې کې تاسو څه پیسې جمع کوي دې سره د خپل شپږو میاشتو خرچه، او طریقه دا وي چې دوی تاسو له ویزه درکړي چې تاسو ورشئ شپږو میاشتو دپاره جرمني ته، او هلته کې ځان ته نوکري وګورئ. او چې هلته تاسو ته نوکري میلاو شي، نو هغه کانټرکټ مونږ ته وښایي. هغه کانټرکټ چې تاسو مونږ ته وښایي، نو مونږ به تاسو له بیا ویزه درکړو چې تاسو مطلب تاسو ته به ورک پرمټ او کاغذونه او دا هر څه به تاسو ته میلاو شي، نو تاسو به شپږو میاشتو د بعد هم جرمني کې پاتې کېدای شي. نو دا شوه دویمه طریقه. درېمه طریقه مونږ سره دا چې هغه دا جاب ویزا. جاب ویزا په دې درې واړو طریقو کې ما چې کوم ویلې، نو ټولو کې اسانه طریقه ده هغه سټوډنټ ویزا ده. پیسې په هغې زیاتې لګي، لازمي خبره ده، خو ټولو کې اسانه طریقه هغه ده. جاب ویزا چې دا جاب به داسې وي چې تاسو به هلته کې خپل ملک کې، پاکستان، افغانستان یا چې کوم ملک کې هم ناسي، هلته کې به کینی، او آنلاین ویب سایټس دي، هغې باندې به تاسو په جرمني کې جرمن کمپنیانو کې جابس وګورئ، ځان دپاره نوکری به وګورئ. او چې نوکری تاسو ته میلاو شي، نو بیا هغه کمپنی به تاسو سپانسر کوي، ستاسو د ویزې ذمواري به په هغه کمپنۍ باندې وي، او هغوی به تاسو دلته راغواړي. یو بله طریقه، هغه بله طریقه چې دا ټولو کې مطلب چې تعلیم ستاسو کم وي او بیا هم تاسو راتلل غواړئ، نو هغه طریقه د هغې دپاره ده. هغه طریقه دا ده چې جرمن حکومت کوم چې اوس حکومت راغلی دی، دوی یو بل سیستم راوباسلی دی، هغې ته وایي چانس کارټ. په دې ټایم کې جرمني سره د سکلډ ورکرز چې لکه هنرمند کسان وي، د هنرمندو کسانو جرمني سره دې ټایم کې ډېر زیات قلت دی. ډېر خلک راغلي دي په لیګل او ایلیګل طریقو باندې او کارونه کوي دلته کې، خو هغې د باوجود په دې ټایم کې د هنرمندو کسانو کافی قلت دی دلته کې، او دوی نور هم خلک راغواړي خپل ملک ته، او دلته رجسٹر کوي. نو د هغې دپاره هغوی چانس کارټ په نوم باندې یو شی شروع کړی دی، او دې سیزونو باره کې، دې ټولو طریقو باره کې به مونږ ډیټیل سره خبره کوو، او دې ویډیو کې مونږ سره موجود اوسئ او مخکې خبره کوو. ټولو کې پہلا به مونږ د چانس کارټ باره کې خبره کوو، او د هغې د بعد به بیا نورو طریقو ته مونږ ځو. ښه، نو ټولو کې پہلا مونږ چې څنګه خبره وکړه د چانس کارټ په باره کې، ټولو کې پہلا به مونږ هغه شی ډسکس کړو چې هغه څه شی دی. مونږ دې ویډیو کې شروع کې ډسکس کړیو چې مونږ سره
تقريبا سلور مختلف طریقے جرمنی ته راتلو د سلور لیگل طریقے نو ټولو کې پہلا چانس کارت چانس کارت یو داسې اپورچونټي ان جرمن گورنمنت رو باسي هغه باندې کار شروع دی چې د هغه په ترو تقریبا میټریک پاس خلک هم جرمنی ته راتلی شي خو د هغه څه ریکوایرمنټس دي د هغه څه پری ریکویزټس ته ویل شي یا هغه نه مخکې څه کارونه به کوي الا راتلی شي ځکه چې که دغه سی هغه کولاو کړه چې هر یو میټریک پاس دی راځي نو بیا به ډیر زیات خلک راشي نو د هغې ډومبه سټپ د هغې لپاره ټولو کې ډومبه کار دا دی چې تاسو به لاړ شئ ګوګل ته ګوګل کې به تاسو ولیکئ چانس کارټ چانس کارټ دې کې چې تاسو سره کوم دا ټولو کې پہله لینک راشي نو دې لینک ته به تاسو ورشئ او دا جرمنی کې تاسو سره داسې وي چې ټول ویب سایټس او د دې افیشیل دفتري زبان چې کوم دی هغه جرمن دی نو چې کوم هم تاسو ته کانټیکټ یا ویب کانټینټ یا ویب سایټس یا لیټر یا چې هر څه ملاویږي هغه په جرمن ژبه کې وي نو تاسو بس کوئ ټولو کې پہلا به یا به دلته نه دا انګلیش کوي یا به دلته نه ټرانسلیټ ټو انګلیش کوي نو دا به تاسو سره انګلیش کې راشي نو دې ویب سایټ باندې تاسو سره ټول ډیټیلز لیکلي دي څنګه چې تاسو دلته دې ټایم کې کتلی شئ چې په دې ټایم کې فار کمپنیز د شارټیج آف سکل ورک ها په دې آرټیکل کې دي دا لیکلي دي چې موږ سره سکل لکه سکل ورکر چې کوم دي هنرمند کسان تقریبا موږ سره دې ټایم کې 4 لک کسان کم دي تقریبا 15 لک کسان نور په کار دي دوی او هغې نه علاوه د دې چې کوم سټیټسټکس او دغه ورکړي د دې په مطابق تاسو کتلی شئ تقریبا 2036 پورې 12.9 میلیون تقریبا 1 کروڑ 20 لک کسان به نور ریټایر کیږي ریټایرمنټ ایج ته رسیدلی وي کوم چې تقریبا 65 دی دلته په جرمنی کې ریټایرمنټ عمر نو چې هغه کسان ریټایر شي نو تقریبا د 2026 کال پورې د 2026 پورې 2,40,000 نورې نوکریانې به تاسو سره جرمنی سره پیدا کیږي نو دا 2,40,000 اپورچونیټی زیاده نوکریانې چې کوم پیدا کیږي روزګار چې کوم پیدا کیږي نو د دې لپاره دوی خلک بهر ملکونو نه راغواړي نو د هغې لپاره په چانس کارټ او په دې سیزنو باندې کار شروع دی او دا ګورمنټ چې کله نه راغلی نو دا داسې کارونو باندې کار شروع کړی دی هغې نه علاوه ډاکومنټس هم دې نه مخکې د داسې کارو چې جرمن ډاکومنټس چې بچا اغستل نو هغې لپاره به د پاکستانی پاسپورټ پرېښودو نو د دې ریکوایرمنټ دا و چې دوه پاسپورټ په یو ټایم نشي کېښودی نو چا چې به هم جرمن پاسپورټ اغستو نو هغې لپاره به هغوی پاکستانی پاسپورټ یا پاکستانی نیشنلټی پرېښوده خو اوس دا ګورمنټ چې کوم راغلی د جرمنی نو دوی په دې باندې کار کوي لګیا دي نو امید دی چې دې نه بعد کوم تقریبا کال نیم به نور لګي او دا ده چې بیا پاکستانی پاسپورټ به پرېښودل نه غواړي یا پاکستان یا افغان چې کوم پاسپورټ هم تاسو سره دی نو هغه به نه وي پرېښودل تاسو به جرمن نیشنل هم یي او پاکستانی یا افغان نیشنل به هم یي په یو ټایم باندې نو بل کار د دې ګورمنټ دغه چانس کارټ باندې فوکس دی چانس کارټ کې دوی داسې کوي چې د بهر نه خلک راغواړي دلته کې د کار روزګار دپاره ځکه چې جرمن خلک خپل هغه کار روزګار نه کوي او بیا دا ده چې داسې ریکوایرمنټس دي موږ سره د هغه چانس کارټ دپاره چې څه څه کول غواړي لکه څه څه به تاسو کوئ چې تاسو ایلیجیبل شي د هغه چانس کارټ دپاره نو هغې کې څه دا سیزونه دي پروفیشنل ایکسپیرینس چې تاسو سره د هغه کار څه نه څه ډپلوما وي څه ډپلوما تاسو کړی وي یا څه سکل در سره وي یا څه هنر در سره وي هغې نه علاوه جرمن لینګویج پاکستان افغانستان او دغه ملکونو کې جرمن لینګویج اکیډمیز دي چې ټولو کې کوم مشهوره د دوی افیشیل چلیږي هغه ګویته په نوم باندې ده نو هغه اکیډمي ده او هغې نه علاوه نور هم اکیډمیز دي یوټیوب چینل هم ډېرې دي نو په هغې باندې هم تاسو جرمن لینګویج زده کولی شئ او بیا اگزام ورکوئ نو د دې څلور درې مختلف لیول وي اے بی او سی نو په هغې کې دننه هم اے ون اے ټو بی ون بی ټو سی ون سی ټو
نو دا تقریبا چې بی ټو پورې تاسو کړی وي نو چانس کارت د لپاره تاسو ایلیجیبل یی، او چې 2 کاله تاسو سره پروفیشنل ایکسپیرینس وي. نو او چې عمر ستاسو د 35 کالو نه کم وي، 35 کالو نه چې ستاسو عمر کم وي، ځکه چې 50-60 کاله دلته کې اسی هم د ریټایرمنټ ایج دی، نو چې تاسو دومره عمر کې راشي چې سکار خو کولی شي دلته کې کنه. ښه، بیا دا ده چې که تاسو دینه مخکې په جرمنی کې ټایم تیر کړی وي، نو هغې لحاظ سره ستاسو د ویزه لګېدل نورم آسان وي. یا که تاسو سره داسې څوک کس وي په جرمنی کې چې هغه وایي چې یار زه د خرچه برداشت کوم، هغې دپاره سپانسر لفظ استعمالیږي. نو که تاسو سره داسې یو کس وي په جرمنی کې چې هغه وایي چې یار زه د دې کس خرچه برداشت کوم او د ما خواته راځي، نو بیا هم تاسو په داسې طریقه باندې راتلی شئ. نو دې ته وایي سپانسرشپ. او دا ټول ډیټیلز د چانس کارټ په باره کې. او چانس کارټ امید دی چې 2023 کې به دا شی لاګو شي، نو هغې نه بعد به خلک هلته نه راتلی شي په چانس کارټ باندې. ښه، نو اوس پورې دې ویډیو کې مونږ خبره وکړه د چانس کارټ باره کې. اپرچونیټي کارډ هم دې ته ویلی شي، په کوم باندې چې مونږ سره کم تعلیم والا خلک جرمنی ته راتلی شي. که دې کې څه کوېسچن یا هغه وي ستاسو مسئلې مسایل وي، نو تاسو مونږ ته په دې پیج باندې هم میسج کولی شئ، او تاسو مونږ ته په یوټیوب باندې هم میسج کولی شئ، او زما فیسبوک هم دې کې مینشن دی، نو هغې باندې هم تاسو مونږ ته میسج کولی شئ. نو چې څه قسمه سوالونه هم وي، کوشش به زه کوم چې نیکسټ ویډیو کې زه هغه کور کوم. دې نه علاوه پاتې شوې درې نورې طریقې کوم کې چې ستاسو سټوډنټ ویزا رااله، ستاسو ورک ویزا رااله، او یو بل ستاسو جاب سرچ ویزا چې د جاب دپاره دلته راځئ. نو دا درې واړه ټاپکس دي، په دې باندې انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به زما کوشش وي چې هغه کور کوم. او دې نه علاوه چې کوم ستاسو سوالونه وي، نو بیا به هغې نه بعد هغه په نور ویډیوز کې کور کوو. دعاګانې او سلامونه قبول کوي، او ما هم په دعاګانو کې یاد ساتئ. الله پامان.